هغه ورځ چې ما او تا به د خپل کتاب خپل عملنامه دا په خپله اینو مخې ته وپرته وي او ځکه ما یو درس کې دا خبره کړې وه چې موږ کې هر انسان لګیا دی د خپل ژوند یو کتاب لیکي او هغې ته عملنامه وایي د دې لیکل زما او ستا لاس کې دي زما او ستا لاس کې دي معنی ده چې څه ما ورته وګورو هغه پکې لیکلی کېږي او دا کتاب به راوځي د قیامت په ورځ او چې دا ټول مخلوق د اول نه د اخره پورې ولاړي ستا دا کتاب به راښکاره کېږي وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه د هر انسان سره د عملنامه په سټ کې پرته ده د رده سره تړلی شوې خبره ده دی چې څه کوي دا هر څه نوټ کېږي ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا الله وی د قیامت پر ورځ به کتاب ورکو عملنامه به ورکو دته به داسې خوره وره پرته وي اقرأ كتابك الله به ورته وي دا خپل کتاب په خپله ووایه کفا بنفسك اليوم عليك حسیب نن ته کافي د خپل ځان دپاره حساب سره زه په خپله حساب وکړم چې دا ونه وایي چې ما سره ظلم شوی دی او ما سره زیاتی شوی په دې عملنامه کې به هم هغه څه وي چې څه تا لیکلي دي او څه تا کړي هر څه هغه پکې دي نه پکې ذره برابر څه شی زیاتېږي هسې او نه ذره برابر هسې کمیږي څه چې تا کړي دي دقه کتاب تا ته کولاو به دقه شان پروت وي نو ستا مرضي ده چې څه پکې لیکلي که ماشومانان نه وي چې نه پوهېږي بلکې ماشومانان هم په دې خبره پوهېږي چې په دې کار په ډېرو مسلو پوهېږي چې دا کار په دې باندې الله راضي کېږي او په دې ناراضه کېږي نو یو سړی چې بالغ یو غټ پټ یو په دنیا باندې دومره پوهېږي چې د دنیا چینجې په جړله هم پوهېږي دی په دې مسله نه پوهېږي چې یو کتاب لیکلی کېږي او زما دا هر څه نوټ کېږي ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد دا خو پرېږده چې ته یو کار وکړې هغه الله ته معلومه الله وایي د انسان چې په زړه کې څه سوچونه راولي که نه الله وایي دا ما ته معلوم دي نو تاله به حیا نه درځي د هغه ربه چې هغه ته ستا د سوچونه ورته ستا معلوم دي تاله ته حیا نه درځي او دا د ایمان هغه کمی دی چې کله په روډ کې یو کیمره ویني چې دله 200-300 ډالره جرمانه ورکوي نو ځمکه او اسمان پې یو شي ځمکه او اسمان ځکه چې حکومت مې ویني او چې څه خبره کوي دی چې غلی شوی خلک خبرې رسوي باچایانو ته دا خبره شکي ده کیدی شي په دې مجلس کې د باچا څوکي او کیدی شي نه که نه یقیني ده هر مجلس کې شکی ده کیدی شي او کیدی شي نه خو دا یقیني ده چې دوه ملائک د الله طرف نه مقرر شوي دي او ستا هر څه لیکي که موږ ته چا ووایي چې په دې ناستو کسانو کې یو کس دی د باچا د طرف نه رالېږلی شوی نو څوک به په دې مجلس کې داسې څه ووایي چې د باچا خلاف نشي ویلی او موږ ته ښه پته دی چې دوه ملایک چې د هر څه لیکي او الله ته یې خېږي ښه یقیني راته پته ده او بیا هم زموږ